تقريبا دو مياشت علاج مكري هغه غوخه ختمه شو هغه ختمه شو او مو مس انډرستانډ شو یو مياشت مو قضاي کړو علاج مکمل کړی نو علاج مکمل کړی نو السلام علیکم وعلیکم السلام نو من سده او د کم زه زما نوم محمد نومان یم نشرکت خپل بیمار وي نه جما خو دې بیمار او څه مسله و ده هغه یاره هغه فوزه وخت وهغه کې پرشن اورول شو 7 سال ما فوزه کې غوخه و بالکل نو دی د پاره خو اکثر دا خلکو دی د پاره به اپریشن کې او دا بغیر اپریشن نه ټیک کیږي او بالکل موږ ته اپریشن اورول شو او راغلی دلته دی ځنه علاج سونه وخت دی ځنه علاج کو هغه ده یاره تقریبا 2 میاشتې علاج مو کړی هغه غوخه ختمه شو هغه ختمه شو او مو مس انډرستانډ شو یو میاشت مو قضا یې کړو علاج مکمل کړی نو علاج مکمل کړی نو نو بیا سونه وخت هغه دوباره مسله رااله یاره 7 سال بعد رااله وو کال بعد هغه ټیم چې تاسو د علاج مکمل کړی ونه امید چې دغه مسله دوباره نه راځي امید چې ان شاء الله دا مسله به نو راغلی خو هغه بس مونږ نه بس ګایډ شي مطلب د دې ځینې مطمئن دی علاج بالکل ډیر مطمئن دی چې مطمئن ته نه وي وو کال بعد بند نه راځي نه به راتلو چې مطمئن یو ځکه تاسو ډیر خلک وري باسي ډیر خلک داسې وي چې هغه وي چې د پوزې غوخه یا اوډو کې دا بغیر اپریشن نه ټیک کیږي نو تا غیته څه ویل غواړې زه غیته دا ویل غواړم چې بالکل کیږي تاسو یو ځل دلته راشه دې ځنه علاج وکړي ان شاء الله کومې تاسو ته کامیابی ملي ډېره زیاته